سورت بقرہ دویم سفارہ 229 نمبر آیات. پدے آیات مبارک کے دا طلاق پبارک تفصیل سرا خبر ذکر کی گئی. الطلاق مرتان, اغا طلاق چې داغه نپس رجوع سی کی دی شی, اغا مرتان دو کرتی دی بندلا دو زلا دا طلاق ورکولو اختیار دی, او دا دی دو طلاق نپس دی رجوع کولی شی, او که پدریم زلی طلاق ورکنو بیا ورتا دا رجوع حق نشتره. دا طلاق او دا نکاح احکام قرآن پاک کے ڈیرو آیاتوں کے راغلی دی, وہ دے دے کے چدا کم آیاتنا راغلی دی, نہ دا طلاق پا معاملہ کے دے کے اہم ضابطے او قانون دی. نکاح دا خزے و دا خاون تر منزا باہمی معاملہ او معاہدہ دا, خو یو حیثیت پکے دا سنت او دا عبادت تے, نکاح کول سنت تی او عبادت تے. پدے بانے دا تمام امت اتفاق دے چی نکاح دا عام معاملات و معاہدات نہ بالا تر دا, یو شرعی حیثیت دا عبادت او دا سنت تے. دے وجنا دا نکاح منعقد کے دو دا پارا تا اجماع دا امت باندے شرط نہ دی, اغا شرطن عام معاملات کی نشتا. اول دا چه ہر زنانا دا ہر نارینا سرا نکاح نشی کولی, دا ہر نارینا و ہر زنانا تر منز نکاح نشی کی دے. پا شریعت کے او مستقل قانون دے چه داغ قانون لان دے دیر ناری نو زنانا دی چی خپل منس کی داغوی نکاح نشی سی کے دے. دویم شرط دا دے چی تمام معاملات و معاہدات و منعقد کے دل و مکمل کے دل دے دا پارا دا گواہ شرط نشتا. گواہ پا اغی وقت کے با ضرورت پیخی گی چی اختلاف دا فریقین و راشی, خو نکاح یو دا سے معاملہ دا جد دی منعقد کے دو دا پارا پا اول وارے کم از کم دو شاہدان پکار دی. لا یصح النکاح الا بحضور شاہدین, نکاح نسی کی گی مگر پا حضور دا دو گواہانو, کہ دو گواہان نو نو نکاح نشتا. نو نکاح دے دا پارا اعلان پکار دی. گن خلق دیوی او کہ گن نینو کم از کم دو خو دیوی, دو گواہان دا نکاح دا پارا بخام خاوی. دا نکاح اجمالی حقیقت نرستو اس دا طلاق حقیقت. دا نکاح معاہدہ چی پورشی او خدا مکا دا خز و دا خاون تعلق جوڑ نشی او دوی دا معاہدہ ختمول غواڑی, نو دق وقت کے بیا طلاق لفظ رازی. نو دا ام دا عام و معاملات و پشانتی ندا جس رے دے پا دے کے آزادی یا خز دے پا دے کے آزادی.
نکاح دی دا پارا تڑلی کی گی چه کم پورے دا خاون جم دی وی کم پورے دا خز جم دی وی دوی با یوزے وی دا خزا او خاون چه تر کم پورے جم دی وی دا دوی با یو بل سر اتفاق اتحاد وی دا دوی با کور جوڑ وی او دو خاندان پا دی باننے یو بل سر خپل شو دا خز خاندان او دا سڑی خاندان که دا دوی تعلق خراب شو نو یوازی دا دوی نا بلکه دا دو خاندانو یو بل سر جرب او جگره برازی نو خزی او خاون دوالو تا هر معامله که هر حال که قرآن و حدیث که هدایات را غلی دی او اغه هدایاتو بانه چه عمل کیگی نو دا رشته همیشه دا پارا مضبوطا او پایدار وی که ناموافق حالات راشی او دوی کور نجوڑیگی نو بیا یو درمگره دا دی خد دا طرف نا یو درمگره دا سلی دا طرف نا دوی با کین و خبر اتر با دوار ترمنزو کی خدای دی والا کور جوڑ کی خدا نو حکمم من اهلهی و حکمم من اهلها یو حکم درمگره دا سلی دا طرفا یو دا خضر طرفا کل دا سوشی که دا درمگلی هم خپل کوشش کئی نو کوشش ناکام شی او جوڑ را نشی نو چه کل دا دوی جوڑ نرازی او پا یو کور که اسیگی نو دا واده خلق خوشحاله لکی بیاد دا کور نا دوزخ جوڑ شی یو نو بیا پا دی وقت که شریعت دوی تا دا ازاده لار خی که دا نکاح دا پس خشی طلاق دی ورکی و بیا هم طلاق چه دی نو دا حلال دی و پا حلال سیزونو که دا خوده ناخوخ دی ابغض الحلال الالله الطلاق حدیث مبارک کی راغلی دی پا حلال سیزنو که دا دول نزیاد مبغوز دا اللہ دا بغوز او دا ناخ وقتیا سیز اغا الطلاق و طلاق دی بلا وجہ که یو سڑے خزل طلاق ورکی وی اللہ پا دے دمر غصشی دمر خفشی چه دا دیر خفکان دا اللہ عرش پا لرزان شی چه او سڑی خزیل طلاق ورکی عرش الرحمن پا لرزان شی نو شریعت پا دے که پابندی لگولی دا چه پا حالت دا غصی و دا غزب کی طلاق مو ورکوا دا اختیار ما استعمالوا دا دے حکمت لان دے پا حالت دا حیز کم طلاق ورکول منکلی شوی دی چه زنانا پا حیز کیوی طلاق ما ورکوا پا حالت دا طهر کی او اغا طهر چه صحبت پا کی نوی شوی پا غی کده طلاق ورکی دا شرطو نا ذکر لگی دل که پا دی زنانه بانده عدت اوگود نشی تکلیف و تنوی قرآن که اللہ فرمایی و تلقوهن لعدتهن که طلاق ورکه نو داس وقت ورکا چه اغا دا عدت یعنی دا طهر زمانه وی دا حیز پا زمانه که طلاق مو ورکوا زکه چه دا حیز پا زمانه که طلاق ورکلی شی نو دا حیز پا که نش میره لکیگی نو دے پسی بیا بل طهر رازی نو اغم نشی شمیر لی نو بل حیز نبا بیا شمیر کی گی نو پر زنانا بانده دا عدت مدا اگدشی نو پا داس طهر کی چی ور پا دغ طهر کی صحبت نوی شوی نو داس طهر کی دے والا طلاق ور کی
درم پابندی پدے کے دال گول شو دا جب معاہدہ نکاح ماتے و فسخ کے نہ دادا عام اغشتل و خرسول و معاملات و معاہدات و پشانت نہ دا یہ بس پاغسات بانے معاملہ دے ختم کرلا او فریقین بایع و مشتری دوارا آزاد شو بلکہ نکاح دا پارا ختمول دا پارا دری درجے دا طلاق دی اور پکے دا عدت پابندیم دا کہ عدت پورشی نو دا نکاح دا معاملے اثرات ختم شی اور کم پورے چ عدت کی وی نو دا نکاح اثرات باقی وی نو چ دا نکاح اثرات شتا دا خزا بل دے کی نکاح نشی کولے سلورم پابندی پکے دا دا کہ صفا واضح و صریح الفاظ کی یو طلاق یا دو طلاق ورکیشی نہ دا طلاق ورکول سر سندستی نکاح نہ دا ختمہ بلکہ رشتہ دا ازدواج دا خز و دا خاون اگر تعلق دا عدت پورکی دو پورے بقائم وی کہ دا عدت پا دوران کے دا سڑے بے خپلی بی بی تا رجوع کول غواری نو رجوع تا کولی شی بغیر دا تجدید دا نکاحنا رجوع کولی شی و دا رجوع کولو اختیار صرف پا یو طلاق ورکولو کی یا پا دو طلاق ورکولو کی دی دا شرط ذکر لگے کہ یو طلاق یا دو طلاق پور رجوع کولی شی چه چتا یو ظالم سڑے دا سی انہی کی چھے ہمیشہ طلاق ورکی ورکی او بیا رجوع کی نو که پا دریم ضربان سڑی طلاق ورک نو دتا بیا دا رجوع کولو حق بالکل نشتا بلکہ دا خد خاون که آئندہ جن باننے پا رضا مندے تیرولو رضا کی گی نو اغی پا دیا شریعت بلالار خولی دا چی دا دی خاون دا طلاق دا دا دی دریو طلاق و نرستو با عدت تیر کی او دا عدت تیرے دو نپس با بل سڑی سری نکاو کی او بیا که اغی پری خودلا نو عدت چی تیر کی نو بیا با دیلون بنی سڑی سرا نکا کی دیتا حلال ہوئی نظام طلاق دا دی احکام اہم دی نو آیات کی فکر ہو کہ الطلاق مرتان طلاق دو کرتے دی نو بیا دا دو زل طلاق ورکولو کی شریعت لچک پرے خیرے یہ پدی نکاح ختم نہ دا بلکہ عدت پورکے دو باننے عدت پورکے دو پوری دے خاون پہ اختیار دے دے رجوع کولو خپلی بی بی تا او که عدت کی دی رجوع نکی عدت پورکو نو بیا با نکاح ختم شی نو فا امساکم بمعروف او تصریح با احسان یا با دی دا خپل خدا او ساتی بمعروف پا نیک طریقے دا شریعت دا قانون مطابق او تصریح با احسان یا با دے ازادہ کی داخ پلے بی بی پا احسان سرا پا خطری قباننے اس دے دے کہ دا دریم طلاق ذکر نہ دے راگلے منز کے یہ بل مسئلہ زیر بحث شلا اغدا چے یو سڑے ظالم وی خزا نساتی نی خزا کئی او دا خد دا حقوق و فکر نکی او نطلاق ورکی بلکہ دی دا خپل بی بی تنگی مجبوری او دا غی دا مجبورینا ناجائز فید اخلی او دیانا دا خدنا مہر یا نور مال واخلی خد مجبور کی او دا غینا مہر وغیرہ واخلی
ولا يحل لكم ان تاخذوا مما اتيتموهن شيئا. الله فرمائي تاصل حلال ندي ولا يحل لكم تاصل حلال ندي ان تاخذوا تاصل واخله مما اتيتموهن شيئا دا اغه سنا چې تاسو دې بیبیان لور کړی سشه ته واخلې مہر ته والے البته یو صورت پکې مستثنا دی چې سړی د خزې نه مہر واپس کی او هغه دا چې د خزې او د خاوند طبیعتونه یو بل سره برابر نه وي حقوق د یو بل نشي ادا کولی بلکه ار وخت اختلافات وی کور نه جوړیږي نو دغه وخت کې خزل پکار دي چې خاوند تا مہر وغیرہ پری دی واپس کی او دات خپل ځان آزاد کی دی ته خلع وی اوس کدا سړی ظالم وی او خزه مظلوم وی نو دل دا مال اغشتل ته جایز نه دی او کدا خزه ظالم وی او سړی مظلوم وی او کور نه جوړیږي نو دې د خزه نه مہر واخلی نو دا اغشتل دلا جایز دی اوس د دې زمینی مسلې ذکر کول نه پس بیا د دریم طلاق ذکر کیږي فان طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فان طلقها کچر دے خاون طلاق ورک دے خدتا دا دو طلاق و نفس دریم طلاق ورک فلا تحل له نو دا خد دی خاون دا پارا نہ حلالی گی نہ جائز کی گی من بعد دا دریم طلاق نرستو حتا تنکح زوجا غیرها تر سوچ دا بل سڑی سر دے نکانی کرے نو چه دریم طلاق ورک نو دا نکاح اگه تعلق دا دی خجو دا خاون ختم شو او دے اس رجوع نشی کولی او دا دیو بل سرا نکاح نکی گی رجوع نکی گی چه عدت پرشی نو بل بنده سرا با نکاح کئی دیا باقا حقوق زوجیت ادا کی دا غیر نفسو کاغه اوغوالی چې پرېږدمه ما به پرېږدي نو بیا به عدت تیر کی نو اول خاون ته بیا راتلی شي نو فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا کدی دویم خاون طلاق ورکو نو فلا جناح عليهما اولنی خاون نو د خده باندې ګنا نشته أن يتراجعا چې دوی یو بل ته رجوع کی دا دے طول بیان نہ معلومی گی جدا طلاق ورکول اصل شرعی طریقہ دادا چہ زیاد نہ زیاد سڑے دے دو طلاق ورکی دریم طلاق تر خبر نہ جوڑی الطلاق مرتان طلاق دو کرتے بھی نہ دینا پس دریم طلاق چیدے نہ گا فإن طلقها کچر دی بیا دریم طلاق ورکی نو معلومه شولا چې هغه طلاق چې هغې نه پس رجوع کیږي نو هغه مرتان دی دریم نه دی نو اصل خبره خو دا ده چې سړي ته د دریو طلاقو ورکولو اختیار شته خو دا درې یې په یو ځای ذکر نه که داسې نه وي الطلاق ثلاث سړی سره د درو طلاق اختیار دی شریعت داسې نه وي قرآن داسې نه وي دغه تعبیر یې پرېښودو وی الطلاق مرتان نو دریم طلاق ته به نوبت نه رسی دې وجې نه امام مالک رحمت الله علیه نور فقها فرمایي وی دریم طلاق جایز نه دی دې ته طلاق بدعي وی دا بدعت دی نور فقہا دری طلاقا پتی شرط جائز گڑی چی جدا جدا تہرون کی دری طلاق ورکلی شی فا
فقها دی طلاق تا طلاق سنت وی دا دا مطلب نبی چی دگنی دا طلاق مسنون دے و محبوب دے بلکہ طلاق بدعی پا مقابلہ کی طلاق سنت و تاویلی شو یعنی دا بدعت کے داخل نشو. دا قرآن او دا حدیث پرنا کی دا صحابہ کرام و تابعین پا عمل کی جیسا ثابت و شداغی خلاصہ دارا جی سری سرا دا طلاق ورکول نغیر بل لار نوی نو احسن او غور طریقہ دارا چی پا یو طہر کی یو طلاق دے ورکی چی پا دغ طہر کی بی یو زیشوی ہم نوی او بیا دے خوش پریگ دی چی عدت ختم شی دری حیض تیر شی نو دا دوی دا نکاح اثر ختم شو دیتا طلاق احسن وی بہترین طریقہ چی پا کم طہر کی دا خز قاون یو زیشوی نوی او پا دغ طہر کی یو طلاق ور کی او بیا پریگ دی او دری زل دا دی حیض راشی نو بد دوی تعلق ختم شو دیتا طلاق احسن وی دار طلاق بہترین طریقہ را. صحابہ کرام بدا سے طلاق وخو کہ یو طلاق پا یو طہر کی دا قرآن الفاظ دا دین اجازت داخ کا رکی گی کہ دا دو طلاق پورے طلاق اجازت شتا مرتان مرتان کے اشارت دی تو رچدا با پا یو وقت دو طلاق نی کہ پا ما پا دو طلاق و طلاق ہے یا دو طلاق میں در کردہ سے بنوے بلکہ پا یو طہر کے با یو طلاق ور کی پا بل طہر کے با بل طلاق ور کی دا الطلاق مرتان شو الطلاق طلاقان باندیم دا مانا ادا کے دے شلا خدا غیر دا معلومی رہے چھ طلاق پا یوزل دو ور کر نو مرتان کے ترتیب دے کہ دو طلاقوں با جدا جدا وی مثال پا طور یو سڑے دو روپے یو معشوم لور کی نو دیتا دو زل ورکول نوی یو زل بانے دو روپے دے ورک او چی یو روپے دے اس ورکلا او لکسات پر توتے ہیں دا بلم والا وی دے دو زل روپے ورکلا نو دقا شانتی یو طلاق پا یو طہر کی بل طلاق پا بل طہر کی دا مرتان شو دا طریقہ ہم پا سنت کے داخل را بدعت کے ند داخل را او دریم طلاق خنرے وی پیغمبر علیہ السلام تا خبر ورکلی شو دا یو سڑی پا بارا کی چی اگر خزل دری طلاق ورکلی پیغمبر علیہ السلام تا دا یو سڑی بارا کی خبر ورکلی شو کہ طلق امرأته ثلاثة تطلیقات جميعا فیوزل دری طلاق ورکلو فقام غضبانا پیغمبر علیہ السلام غصہ کے پاس ہے دو او ثم قال ایلعب بکتاب اللہ ویدہ اللہ پا کتاب پر لو بھی ٹوکی کی گی وانا بین اظہرکم او زتاسو کی موجود یم وی پا دیر غصہ پیغمبر علیہ السلام پاس ہے دو کہ دا اللہ کتاب پر ٹوکی کولی شی زبکتاسو کی موجود یما وی دیکھے یو سلے پاس ہے دو حتی قام رجل وقام یا رسول اللہ الا اقتلہ وجن مینا یعنی دے سلی دمر خطرناک کارو کہ کہ پیغمبر علیہ السلام دونا غسک وجن مینا نو دا طلاق بدعی دی چی دا دری طلاق پیوزل خلق ورکی نو اسلام چی دا طلاق دری درجے دری طلاقون و شکل کے مقرر کری دی دا دے دا مطلب ندی چی خام خواد دری طلاق تا ارسی گا دری طلاق ورکا
بلکه منشا د شریعت دا ده چې اول خو طلاق مه ورکوه او که خامخا مجبور شنو یو طلاق ورکا یو طلاق باندې اکتفا وکا او چې عدت تیر شي عدت ختم شي نو ستا د دې رشته او تعلق ختم شو ښځه ازاده شله که بل ځای کې نکاح کوي نو کولی شي او دې ته احسن طلاق وایي په دې کې حکمت او فایده دا ده چې صریحي الفاظو باندې یو طلاق دې ورکړی دی نو که دوی جوړه کوي یو بل سره دا ښځه خاوند نو په عدت کې دننه هم جوړه کیږي او د عدت نه پس هم جوړه کیدی شي تجدید د نکاح به وکړي او چې درې طلاقې ورکړي وي نو په درې طلاقو کې جوړه ګرانه ده نه کیږي اکثر طلاق چې بنده ورکوي نو عرضی نوی سره والی او هغه ته وایي موږ له طلاق نامه ولیکه نو سړي ورته دا نه ویلې چې ما څنګه الفاظ ویلي دي یا ویما وایي موږ له طلاق نامه ولیکه نو عرضی نوی سره پاسي نو هغه پستام لیکل شروع کی او پستام کې لیکي چې په څنګه ثلاثه تین طلاق دیدی په درو کاڼو درې طلاق میں ورکل اپنی اوپر حرام کیا دا میں پزان حرام کا جہاں چاہے شادی کر سکتی ہے دا زان اگدو اگدا الفاظ لکی او پسار لا یا درین گرے راشو دا دے خز و خاون پر منزا خبر آتر او کی دوی بس جوڑا بو کنو نو چی بیا راشو اغستان تو کتیشی نو جوڑے نکی گی نارزی نویسان دے متوجیشی چی کلم و تچاوی چه طلاق نامو لکا نو یو طلاق دی لکی او دا اپنے اوپر حرام کیا دا دن نی لکی او سنگ سلاسہ دن نی لکی او تین طلاق دن نی لکی او جہاں چاہے شادی کر سکتی دا دن نی لکی سڑیر ویلیم نی دوی ازان سرو لکی والا و دا لکل دا رست سختی پیدا کئی بیا دا دوی تر منظر رازی نامہ نے کی گی یو کس تمہیں میدا سی لکل مکہ وی منگ لکیر کی فقیر یو پخوانم دا سی زدکری لکیئے نو نو خد و خاون بیا پا دی باننے گوتے ہو لگے دسخطنوں کیوں او ای مضمون سوچ سمجھ کر او سن کر او دسخط کرم دیتے بیا نو مضمون یو تورولی او سوچ سمجھم یو سن کرم ار پکراشی دا شے خطرناک دن ورزین ویسان دے درے طلاق نو لکی او خد و خاون دن درے طلاق نم ناخلی که خامخا مجبور شنو یو طلاق اس که جوڑا کئی نو خب آسانے جوڑا کئی که پا عدت کیوی هم که دا عدت تیرے دو نرست ہوئی هم که یو سر احسن طریقہ بانے اکتفاو نکی پا دا یو طلاق بانے صبر نشی او دا عدت پا دوران کے بل طلاق ور که صفا الفاظ سرا نو دا قطع نکاح دا پار دو درجے ختم کرلی او دا دے ضرورت نو او دا سکتار کول شرعن پسندیدن نو و بہر حال دخپل دو اختیار ختم کرل نو دے که دا عدت پا دوران کی رجوع کئی نو رجوع کولی شی او که عدت ختم شو نو پا رضا دا جانبینو نوی نکاح ام کولی شی دا خدا خاون جوڑ شو رضا شو نوی نکاح بزان لو تاری فرق پک دوم رده چه دو طلاق و ترسیدو پوری خاون ده سر اخپل اختیاراتو یو کلی ده اخپل اختیار ما تکلی وا اوس دویم کلی ما تکلی سر حد تا ورنزده شو نکه ده دریم کلی ما تکلی نو بس سر اخوال بیا نجوری گی چه دو طلاق و پوری طلاق ورکلی وی نو مخ که و تا هدایت داره کہ فا امساکم بمعروف یا خوی پا خط طریقہ اسا تخذے کا او تصریحم با احسان یا پا خط طریقہ خوشک ازادک بلکی چی اکی فا امساکم بمعروف او تصریحم با احسان کہ پریدین ام پسر توب دا شریعت پا قانون
او کساتین اون د شریعت په قانون او کسری رجوع کئی نو پا خنیت بانده دا کور جوڑولو پنیت بانده با رجوع کئی دا سنا چی دا بل دا نکانه پاتی کئی او پا خپلیم خزا کئی نا ابو داود شریف کی او حدیث مبارک دی وی دا آیات چی نازل شنو یو سر عراق پیغمبر علیہ السلام توی چی ات طلاق مرتان طلاق خود دعا اللہ ذکر کرل نو دا دریم طلاق ذکر خوی ندی کرے وی پیغمبر علیہ السلام او فرمائل تصریحم با احسان چی رست ذکر دی دا دریم طلاق دی کنا مطلب دا دی دا جمہور علماء پنیز دارے چی دا زوجیت تعلقات بالکل ختم اولو دا پارا دریم طلاق وی او دغه کار په دې طرز عمل باندې اوشو چې عدت کې دی رجوع او نکړلا چې عدت کې دی رجوع نکړنه تعلق ختم شو نو د امساکون سره به معروف قید لګېدلې په خو طریقه به رجوع کې او دغه شانته تشریح سره د احسان قید لګېدلې در رخصت دو پا وقت دا سره دی دا خسلتو مظاهرو کی دی خزلا یا جولا جامعه دی مور کی متعوهن علی الموسع قدره و علی المقتر قدره که مالداری دا خپل مالداره مناسب خجوله دی ور کی که غریبی دا خپل غریبه مناسب جوله دی ور کی او که فرس که دریم طلاقی مور که دا اختیارات ختم شو فیوزل بانده دری طلاقا دری طلاقا که پا یو مجلس که چاور که دا گوری دری طلاقا دی بعضی خلق دا سوئی نوی پا یو مجلس که چه دری طلاقا ور که دا یو طلاق دی دری طلاقا دری دی یو نده او دا خبره دا پیغمبر علیہ السلام احادیثو که ثابت را مخکم حدیث ووری ده که سلی دری طلاق ور کرو نو پیغمبر علیہ السلام پی دا غصی اظهار کرو وی دا خدای پا کتاب پر لو بیٹو که کولی شیز در که موجودی ما نو بل صاحب وی قتل نکم نو دی پور حدیث که راغلی چه بل وی وجنمه خدا پا که ندی راغلی چه دا گنی طلاق رجعی ده او خزد بیادی خاون تا حوالشی دری طلاق دری دی او پا دری طلاقو که رنبانی خاون تا بیاد نو واپس کی دی عمر عجلانی یا صاحب دی پیغمبر علیہ السلام دا دری طلاق دری گنه لی دی فلم یرده النبی صلی اللہ علیہ وسلم بل امزاهو فی حدیث عمر العجلانی فی اللعان حیث امزا طلاقه الثلاث ولم یرده عمر عجلانی دا خپلی بی بی سرا لعان کرو نو چه کده دا لعان نفارق شو نو فرمائی کذبتو علیها یا رسول اللہ ان امسکتوها ما با پدی دروغ ویلیوی زبا دروغ جنیم کده زن سر از بیا ساتم نو فطلقها ثلاثا قبل ان یعمره النبی صلی اللہ علیہ وسلم نو دخزی لدری طلاق ورکن مخی دا دینا چه پیغمبر علیہ السلام و تا امر کریوی نا پیغمبر علیہ السلام دا خزد تا واپس نکللا چی دا دری طلاق ورکن ولم یردهو عائشہ بی بی فرمائی ان رجلا طلق امرأته ثلاثا
یو سړی خپل خزی له درې طلاق ورکړل، نو د دریو طلاقو نه وروسته فتزوجت، دې خزی بل سړی سره نکاح وکړله، نو فطلقا، نو هغې بل سړی طلاق ورکړ. فسئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نو اس دا پیغمبر علیہ السلام نک تپوس شو، اتحل للاول، دا خذ اس اول خاون دا پارا حلال شو؟ قال لا، پیغمبر علیہ السلام فرمائن لا، حتی یذوق عسیلتها، عسیلتها کما ذاقها الاول. پیغمبر علیہ السلام فرمائن حلال ندا ترسو چی دا دویم خاون هم بستریو کی او دیل لطف اندوز شوی نوی، لکه سرنگی چی اولنی خاون چی کم لطف اندوزی حاصل که اقس دام دویم خاون دمو کی. نو دی الفاظو نا معلومی گی چی دری طلاق پا یو وخور کی، نو دا دری طلاق دی دری نافذ شو، او دویم سلی سره چې نکاح وکي هغه سره هم بستری اوشي او هغه طلاق ورکي، نو علی به اولنی لپاره حلالیږي، داسې نه چې یو طلاق دو دې دې رجوع کی. بعض خلق د دې نسبت حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته کوي، دا هغه دا حکم کړي چې درې طلاق قدریری، نو نا احادیثو کی دا پیغمبر علیہ السلام مخ کے دا مسئلے راغلی دی، او پیغمبر علیہ السلام دا یو مجلس دری طلاق دری گنے دی دی، نو اس باز وقت کی بندہ دری طلاق ورکی، نو تی عالمان لورشی اگویتی حتی تنکہ زوجا غیرہ، نو دے چی تبل مذب والا پسلار شی ویزیر آغیل بلار شم، نو دے دے زان نزرخ کئی نا دے دا خودے پنیز مجرم دے دے دا پیغمبر علیہ السلام دا طریقی نا خطا روان دے، رواکی کی نہ نظر پارا. یعنی یو خزا کہ خاون ورلا دو طلاق ورکڑی وی، نہ دے دو طلاقوں کے خودی رجوع کولی شی، کدا عدت پا دوران کی نو ام رجوع کولی شی، او کہ عدت تیر شی او بیا رجوع کئی نو تجدید دا نکاح بو کی، او دا دو طلاق نپس کا دریم طلاق ورک، نو دا خزا دی خاون دا پارا بیا حلال نلا تر سوچ دا خزا دا بل سلی سرا نکاح اوکی، او بیا اغا بل سلی یا وفات شی نو عدت الوفات نپس دا لمنی خاون او دا خزا بیا نکاح کولی شی، یا دا دویم خاون ور لطلاق ورکی او دا طلاق عدت پورا شی نو بیا زوج اول سرا نوی نکاح با اوکی، او دیتا حلالوی. نو دا حلالی نپس دا اولنی خاون او دا خدا که دا اللہ حدود قائم ساتل غوالی، دا یوب الخیال ساتی، حقوق دا یوب الادا کی، پا یوب الاعتماد کی، یوب التزرر نرسی، جن جگر نکی، نو بیادی نکاؤ کی. دو سو اکتیس نمبر آیات، وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ، چکل تاسو طلاق ورکے اخپلو بیویانو تا، فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، پس دی قریب شی نیٹے اخپلو تا، دا عدت اغا نیٹا اغیتا ور قریب شی پا ختمی دو شی، فَأَمْسِكُوهُنَّ، پس او ساتے دی بیبیانو لرا بمعروفن پنے کی طریقے باندے، او سرحوہن بمعروفن، یا ازاد کے دی لرا پنے کی طریقے. طلاق رجعی صریحی الفاظ دا طلاق ویلی شویلی، نو عدت قریب شو، نو دے وقت کے دے زوج لا دے خاون لا دو اختیار حاصل لی،
یو دا که رجوع کوي او دا خزا په نکاح کې ساتل غواړي نو یو اختیار ولا دا ورکړی شو عدت پوره کېدو والا دی لا پوره شوی نه دی نو که رجوع کې نو بغیر د تجدید د نکاح نه رجوع کولی شي او که رجوع او نکړلا او تعلق د نکاح ختم که نو بس آزاد شلا اوس که بلوه کې نکاح کوي نو اجازت دی وتا او دا دوه اختیار چې د سړي له الله ورکړي دي نو دې سره قید لګولې ده چې بمعروف او باحسان که ساتیه نو بالمعروف به شریعت د قید مطابق اوساتا او که آزاده نی خدا که نو اون د شریعت د قیده مطابق صرف وقتی غصا یا جذبات لان دی دا فیصله دی نکی د شریعت چه کم قانون دی دا غی مطابق مثلا که دا طلاق دا واقعه نپسو د جدائی کم خطرناک انجام دے اغا پا خیال کی راشی دا سڑے و دا خدا دا جدائی دا خطرناک انجام فکرو کی او دی رجوع کئی نکاح قائمول غواری نو دا شریعت قیدہ دارا چی دا سڑے و دا خدا با دا خپل زرنا اغا غم او غصا و ناراستیا بالکل اوباسی او پا خط طریقہ با بیا جنتے رئی زرے خبر بنے آدھئی او دوارا با دیوبل دا حقوق و ادا کولو خیال کئی سرے با دا خیال نکئی چی پا نکاح کے بیا راولم او تکلیف با وترسو وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ذِرَارًا لِتَعْتَدُو خد ازان سر نکاح کے دے لمس آتا چی تو وطا ضرر اورسے تکلیف وطورسے دوما قیده در رجوع دادا چه سری رجوع کی و اشهدو ذوی عدل منکم و اقیم الشهادت لله که سری در اخپل بی بی تر رجوع کو لغواری ندو معتبر گواهان تبعوی چه تاسو گواهان شه زد اخپل بی بی تر رجوع کوم ندو معتبر گواهان پا دے کے بفیدہ داوی کہ فرس کرے خجویل جو دے سڑی رجوع نہ دے کرے ندا سڑے بدو گواہان راولی او کا قاضی توی او کدا علاقے مشران توی اگی تبوی جو دا دو کسان معتبر گواہان نیما رجوع کرے دا دویم دا سڑے پا خپل ځان باندې بروسا نه لیکئی کچرے پا رجوع کولو دی شاہدان گواہان را نولی نو کی دیشی چی عدت تیر شی در رجوع نوی کرے او یو شیطانی خیال پگل کرا شی چی زو آیا چی ما رجوع کرے وا نو که خدا عرص وی نو دے بوتی ما رجوع کرے وا نو دل بجائز نوی او دے بے ذان تا پزور جائز کی دوڑا با گناہگار پاتی شی نو پا وقت باندے کی رجوع کے نو دو گواہان مقرر کا و اشہدو ذوی عدل منکم دو عادلان لتا سنا و اقیم الشہادت للہ او بیادا شاہدان دے شہادت دا اللہ دا پارا ٹک ٹک اکی دا دے معاملے دویم روخ دا دے چه دا عدت محلت ورک لیشو خز و سلیتا دا سوچ فکر مقاملو شلا بیا هم دا دوی ترمند اغا کینا بغض و خفکان ختم نشو او قطع تعلق برقرار پاتی شو نو کی دیشی چه دشمنی شورو شی او دا دی خد و دا خاون ندا دشمنی دو خاندانو تا ارسیگی
دو قومون یو بل سر و جنگی گی شریعت حکمو که او سر رحوهن بمعروف که پریدیه نو پا خطر قبانه پریگ دا اوز دا خطر قا قرآن و حدیث نمعلوم دا اغا دا ولا يحل لكم ان تاخذوا مما اتيتموهن شيئا ولا يحل لكم يسلو استاسو دبار حلال ندي ان تاخذوا جتاسو واخله مما باغسنا اتيتموهن جتاسو دي بيبيانو توركلي شيئا سشي مهر وغيره دي وركلي دي نسلو دي خذنا فمهر كهش شيء ماخله دا طلاق پا عوض کی دا مہر سامان یا نور سو یا نغد وغیرہ مطالبہ مکوا یو خسلی توب دے دار سر رحو ہن بمعروف او دویم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا علی المتقین طلاق کلیشوی خود دا پارا فیدہ او رسوے او دا شریعت موافق دا قید موافق او دا حق دا پا متقیانو باندی متقیان دا اللہ نے یریدن کی فیدہ و تور سوا فیدہ مطلب دا کہ کل دا بی بی روخ ستے طلاق دے ورکڑے دے نو دیل سو تحفی تحائف ورکا کم از کم یو جوڑا جامع والا ورکا دا کم سری چی طلاق ورکڑے دے پدبانی دا دیخ پلے طلاقی بی بی سو حقوق واجب او لازم دی بطور احسان دے دے دخل اخلاق و مظاہروں کی نکاح یو معاملوا فخل طریقہ جوڑا شلا دا طلاقم یو معاملہ ختم ولی نو دارم پخت طریقہ بان ختم شی دشمنی دی تو نجوڑی گی نو در رخصتول پا وقت کی ستحفت حائف دے والے ورکی او دا عدت پا دوران کی پا دا سلی پا کور کے بدا خد اسی گی خرچ خوراک با پورا ورکی که مہری نی ورکڑی او خلوت شوی وی نو پورا مہر دی ورکی که خلوت نی شوی او طلاق ورک نو نیم مہر دی پا خوشالے والے ورکی او بہتر دا دی مستحب دا دی چی دا رخصتول وقت کی نقد پیسی یا سو جوڑا جامی دا دی ولور کی نو دا شریعت پاکیزه تعلیم دی دا خز و خاون ترمن دا اختلاف راغلی دی اگا اختلاف چی دی نا اگا با جنگ جگل نوی پا خسلی توب باندی دوال خاندانو نبا یو بل سرا دا خز و دا خاون جدائی راولی ورپسی اللہ فرمائی ومن یفعل ذالک فقد ظلم نفسا دا اللہ دے حکمون خلاف ورزی کے چاہو کرلا زانتا با نقصان رسی خلاف ورزی دے اکرلا نبلتا نقصان نشی رسولی فقد ظلم نفسا دے بندہ زانتا نقصان اور رسو دا اللہ پا مخ کے چھ بندہ ادری گی نو دا ہر یہ ظلم انتقام و بدلبت اغشتی شی دا ظالم نبا دا مظلوم بدل اغشتی شی پا دنیا کے ظالم پا مظلوم بان خپل زلو یخ کی خود دی نتیجہ پا دی دنیا کی اولی دیشی کہ دی ظالم لا اللہ بیا سزا ور کئی کہ دی پوئی گی ہم او کن پوئی گی ہم آخرت لا لری دی خو پا دی دنیا کی کہ دی پز خز ظلموں کو دی سلینا قسم قسم تکلیفو نبو ترسی دا زندگی بدا سی جدے با خوشحالی گی نا
وی عدل انصاف صرف حشر پہ موقوف نہیں، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. دا عدل و انصاف صرف قیامت تا نہ دے پاتے، پا حشر بانے موقوف نہ دے، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. دا خپل زندگی ستا دا گناہوں نو سزا بدر کئی خوشحال بنشے، ظلم خشے نہ دے. نہ دا اللہ قانون دا دنیا دا قوانین نہ پا فرق دے، دا دنیا قانون دے کے زور وی دے کے رحم نخکاری، اور دا اللہ قانون مربیانہ لے ستا پک تربیت کی گی، پتا بان شفقت مشتا اور تا تا مخ کے نقصانات خولی شی. کہ دا دے قانون خلاف ورزی کے نو تا تا دا اللہ ناراستیاں راضی، پا قیامت کے سزاگان راضی، دنیا کے دربان غمون راضی. نکاح او طلاق دا شریعت احکام دی، دینا لو بیٹو کے مجوڑا کیل تماشت مجوڑا. ولا تتخذوا آیات اللہ حزوا، آیاتن دا اللہ دینا کیل تماشا مجوڑا. شریعت چه دا نکاح دا طلاق دا پارا کم حدود او کم شرطن مقرر کری دی، دا غی خلاف ورزی کول دا پا آیاتون پور ٹوکے کول دی. ابو دردار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی، زمان جاہلیت کے بعض خلق و خزل طلاق ورک یا غلام بے ازاد ک، اور آگے نہ پس کہ بہ خپشو وے ما گپ لگو طلاق میں نہ ریور کرے، غلام تے ما نے آزاد کرے تاکہ ما گپ لگو ما نہ طلاق نہیں اپنو کرے. نو اللہ دا آیات نازل کہ ولا تتخذوا آیات اللہ حزوا، چاچے طلاق ور کرے وے نہ دا ٹوکے نری کہ ما ہو گپ لگو، نیت خو میں نو دا میں دا غصے نہ وے دا میں دباؤ کو نہ دا خبر نشتا، نیت میت دے اس پرے دا لفظ کارے دا طلاق وے لشے وے نہ دا طلاق دے، یا لفظ دا عطاق دا غلام دا آزاد ول وے لشے وے ما آزاد کرے دے کے گپ نشتا دا آزاد شو. دا نیت نکول عذر دا قابل دا سماعت نہ دے، جس قاضی دی دا وری چھے ما نیت نو کرے. حدیث مبارک کے راغلی دی، ثلاثن جدہن جدن و حضلہن جدن، دری سیزن دی چھے پاغے کے قصدیم قصدی او توقیم قصدی. ثلاثن جدہن جدن، دری سیزن دی دا غی قصد و ارادم قصد دی، و حضلهن جدن او پاغی کی توکا او خنداهم قصد دی. ان نکاحو یو پاغی کی نکاح دا، که پتوک کی دی نکاح اکرن نکاح شوی دا، که پتوک کی دی طلاق ورکن طلاق شوی دی، او که پا توکو کی دی رجوع کری دا رجوع شوی دا. اور نور شرائط ورسرشترے یو مجلس کی یو ڈنگے واغ گڑے دا، اور پفارسے کے لو بویلا وے جان بتو دادم جانان من، دادا کے لو بے یون سروا جان بتو دادم جانان من، پختوں کے مطلب دارے یہ جانان ما خپل ځان تالا در کرے دے گڑے دا خلق روپے ور کولے. لگے مجلس کے نوجوان اگر تو اتنا لفظ ہوئے نا غم و تلاسی پیسے و توخلی نو اشارے و کرالا وی تدا لو با دی بیو آیا نا و تا مخام خود رو تا جان بتو دادم جانان من، و دے و تا پارسے کی فزیرفتم قبول کردم قبول مکلی زان سر دو یاران کینو لی و امرے دل ایجاب قبول شو خطبہ نہ رہے لے
خو بس حجاب قبول شو او پیسے دا مہر لس روپے شرعی مہر لس روپے شرعی والا ورک لگے لگ سات پس اگے مجلس کے چکر لگو تو تبیا اشارہ ہو کہ تبیا ہو اے جان بتو دادم جانان من دی بیاوتی پذیرفتم پذیرفتم اتو کسانو تے وہ عمرے دل ایجاب قبول خو شکنا چی درم چرلا کے وہ پوگے کلو دا مجلس نے بوتلا علا گل جوڑا شلا سرے گرم دیو خدر لرے کلو لب یہ رپورٹو شو قاضی تا مخ کشنا گو تے دا زمان خضر او پا مجلس کے میں لیدل نغستل کورتا میں بوتلا وی سنگستا خضر وی نکام و سر شوی دا وی سنگا نکا شوی وی دا دو گوان دی دا دوی مخ کے دے خضر وی چی جان بتو دادم ماوی لی پذیرفتم مہر میں نقد دوی مخ کے ورکلے وی ایجاب قبول شوی نکا نور شی اگے وے ماں کو لوگ بھی وے لے وے بسر سے چیری سلاسن جدہن جدن و حضلہن جدن ان نکاح و طلاق و رجعتو ستاو دا نکاح شو زو سرا کزلے وہ کنا نکاح او شلا یو افغانستان طالب و سادہ گندے وے چی جماعت کے ناستو مو یو اشنا مراغے او چې مې اوس کله هغه بیا بل اشنا لتون یا بل اشنا لوي زم و سره لاړم هغه بل ځای کې چې کوم صاحب و وی هغه وی چې فلانی له مې واده وکړو فلانی له مې واده وکړو ای خبره کې ما ته چې دا دونه خلکو لده ما له مو کنو وی چې خط تعالی به مو کنو ای ما شومه لورې وا سچې شربت او بمو با اگر استے رہتے نابالے کا معاشو مجینے ہوا وی اصلی ماتے چھ تالے ودا جینے ماتا لدہ رکھڑا وی ماں ہوتے چھ ماں قبول اکڑا نابالے کا جینے ہوا پلا رہے وی ماں دا جینے تا لدہ رکھڑا وی ماں ہوتے چھ ماں قبول اکڑا وی بیا چھا مجلس ختم شک کل جماعت تعالی مقتدیان تمیلو وی ہے مقتدیان وی چې موږ دز کوي مې چې دز مې کوي یو کس وی چې اول خو تاسو ته کې جریشتیا دي کدرو وی سو دا کې مو کا غزه ته ورلو میزبانم چې راو وستو بیا غوي چې ما خو دو سره غپ لګو نا طالب وی زخوا سوی دی مقتدیان ته رسوا شما وی ما وی چې زب سبکان وی مو دا برا طاقت شو چې زما سبکان خلاص شینو بس نکاب کوته به بوزما نکاب نشي نو ما دا غلطه گواهانو وے او درے کسان گوان موجود وے دے سڑی دا ماتے وے چھ دا جینے ماتا لپا نکاہ درکلا او ما ہوتے چھ ما قبول کر درے کر بس ما ہوتے میں داستا دا کدے سڑی گپ لگو ہم داستا دا لکلے مسئلہ میں ورکلا ترہ دا مقتدیان ورہ گے اسڑی وے زچ شریعت ویری نو ور میکلا توقے بنکے وے پتوخو کمکار کی گی دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوے گی اور ددین علاوہ ددینی تکاروں کے سٹ بم تاسلا وہی دکان نہ ترلا سکے بیشی نکاح چدن ادا پٹوخو کے دن کی خوا سرد و گواہان بوی او مہر بوی اور دغ شانت دا طلاق کہ تک گپ لگے نو ہم گورے طلاق دے گپ نہ منی خد تا طلاقنا موے کدے خد تا طلاقنا اوی او تو ازا خود گپ لگو مادا میں عدد تی ندا گوار طلاق شوا پتاوے دار لون دیو بن کی لکلی دی وی او سریخ پلی خد تاوی چی اے طلاقن تو نے میرا بچونا کیوں نہیں بچایا طلاقن کت تیرا تولی نے رسم کرے وی دا طلاق شوا تب اما گپ لگو طلاق شوا مدا نکاح اور طلاق دے کے ٹوکے موقع نزے گی اور رجوع کول جو سری طلاق ورکر رے آدھے ویزل میں نرے خود پا الفاظ یا پا فعل بانی رجوع کر رہا آدھے زمان کو نیتنو نبس شوے رہا اسو یہ سرے مجبور شو خد لطلاق ورکی نو صفا واضح صریح الفاظ دا طلاق یو طلاق رجعی دے ورکی نو دا عدت پورے دا رجوع کول حق دے باقی
او داس الفاظ دے نوئی کہ فوراً تعلق دے نکاح والا ختم کی، یعنی طلاق بائن دے نور کئی او دری طلاق دے ہم نور کئی مغلظ، راغی نہ پس بیا نکاح جدید حرام شی. طلقتم النساء، کہ کل تاسو طلاق ورکے بی بیانتا نو دا طلاق یو یا دوا رجعی دی، نو طلاق بائن دی نوی، طلاق مغلظ دی نوی، دری دی نوی. دا طلاق نہ پسو کدا خزا نکاح کول غواڑی، طلاق ورکڑی شو، عدت پورا شو، او دا عدت نہ پس دا متعلقہ نکاح کول غواڑی، نہ داد سوک منے کئی نہ یو خزا کنڈ شو، خاون دے مر شو، دا بل خاون کئی نو خپل خپلوان دے نہ منے کئی، نہ دے دا خاون دا طرف نہ سوک منے کئی، اور نہ دے دا پلار دا خاندان نہ سوک منے کئی، نہ دے لیور و سخر منے کئی کہ کئی نہ اودی کی شریعت اجازت ور کرے دے کونڈا شوا یا خاون طلاق ور کر، نہ پدی خزر سوک پابندی نہ لگئی کہ تب بل خاون نہ کئی. طلاق نہ پس عموماً دا خپل خاون دے وی دا خزا ببل خاون نکی آن خپل بیزتی گنی نستا دا نکان اوت لدا ستا خزا ندا، اس کبل سو کئی نو تدا موچ دا خزا ما خزوا او بل بے ولی کئی، دا پابندی تا نشی لگو لے، دا دا خدای قانون دے، دا خدای قانون کی دیتے اجازت دے دارے بلو کی بل خاون دیو کی، نو خاون با منی کول نکی. کل کل دا سیوشی چی دا طلاق ورکی نو پستام کی اولی کی چی دا خزا با بل خاون نکی، ولی با نکی، دا شرط لغو دے، دا شرط عبس دے، کدا خزا بل خاون کئی نو کولی شی. کل دا جنے خاندان والا، دا جنے خاندان والا اغوی منے کول کئی چی دا بل خاون نکی، سوک پکے تمہ کئی، لالچ کئی، سوک پکے نور مصلحت نگوری. او کل دا سیوشی چی دا خدا دے رنبنی خاون سر پا نکاح کول رضا شی، دا خدا دا خپل رنبنی خاون سر چی طلاق ور کرے او مغ سر پا نکاح کول رضا شی، خود خد خپل خپلوان دا یو قسم دشمنی وگنی، وی دل من لور خور ورکڑی وا او دا قدر نرکڑی دل بیان نورکو.